د اسلامی امارت ویاند په افغانستان کې د یورما فعالیتونه مهم ګڼي او زیاتوي چې دغه بنسټ باید د افغانستان په تړاو خپل راپورونه په بشپړ بې پریتوب سره جوړ او بیا خپاره کړي. نوموړی همدارس په ډاګه وایي چې په افغانستان کې د اسلامی امارت له بیا واکمنېدو راهیسې یورما نړیوالو ته د حقایقو د وړاندې کولو په برخه کې داسې مهم څه نه دي کړي. متاسفانه تا به حال یورما مؤثریتش بسیار کم است، محدود است. واقعیت ها و پیشرفت هایی که در افغانستان است درستتر در سازمان ملل متحد انعکاس پیدا نکرده، فقط یک دو سه موضوع منفی پیدا شده، همیشه فوکس تر از او بوده که یک به گونه تبلیغات از او استفاده صورت گرفته و یونما در این راستا مؤثریت خود نداشته. د چار روزی نشنون که بیا پر دی باور دی چې په افغانستان که د یونما د ماموریت غزیدل به د افغانستان پر وضعیت مثبت اغیز وکړي. د یونما پروګرامونه په افغانستان کې ډېر تاثیر گذار دي. امیدوار یو چې د دې برنامه بیرته تمدید شي. ماموریت و تداوم حضور یونما در افغانستان چه در باد سیاسی و غیر سیاسی مهم دانسته می شود، اما این ماموریت باید بیشتر شفاف باشد و در چارچوب منافع ملی و جمعی مردم افغانستان تعریف شود. د ویلو ده چې د روانې مارچ میاشتې پر 18مه په افغانستان کې د یونما ماموریت پای ته رسیږي او لا تر اوسه روښانه نه ده چې د دغه بنسټ ماموریت به وغځول شي او که نه.